خپل طالبانو سره ناستو وتی وی وې د دې پلان کې زنانه سوره پیسته د زنا نغی دا سیو بل ته قتل چې د بابا باندې سوش وې جی 15000 روپۍ پیسې د دې جیب کې کاتا بار لا سو کنه انا کو ټول 500 روپۍ یا 100 روپۍ باباګانو سره پیسې جدې وته مال چندرا جمع کې شاب عزت لزم نو بس چا سر چا دو سوا چا درے سوا چا پینز سوا سو پہ بچا سے پشانتی وقت پکڑے سر روپے پر گلے بارحال دے پینز سو روپے پورا گلے او لان دا اگے چی کم دروازہ وکنا دے آگا دروازہ کی کین آس دو او سم یو پینز سو را تسپی و سرے آئے آڑو لے کین آس نہ داغے دروازے لے چسوک راضی او گور چ داز بھائی ہم ملنگ ناس دیا واپس جی چسان تر مازی گرز تیرا شو دن نہ غے آواز ناس تا نوکر وسر دن نہ بار کی گی ا نوکر تا وئی دان نو لے رز بالکل دا دکانداراں چ سودا نہ کی گیندے سو ہوا تا دان نو ویلے رس خالی دا وہی دارا سنن سے ساڑا ساڑا دا نوکر تو ہی تو بارو گور جس چل لے چھ نوکر بار لان دروازہ کے ملنگ ناس دے تسپی و سر دی نوکر و تو وہی وہی ملنگ ماما دا خود ملنگانو زائے نہیں رہے وہی ملنگانو زائے جماعتی و تو کو وہی آگا زائے رہے دا تکم زائے تر آگے لے دا تا ہوئی لار غلطہ کڑے رہا اگر تو یہ خواہ ہے دن نہ سوک زی دن نہ خوئی آن خلق زی جی 5000 و سر ہے اور دکشان دے کار لزی نہ آگا خلق زی انا بس وی دیکھ خدا پابندی نیشتے چا ملنگ بز نیشی تے بل بزی 5000 روپے ما ضرور دی ما تے اجازت شتے وی آو رازا بازی بستامی رحمت اللہ لے دن نہ لار دن نہ لار اگر جینے تے وی وہ جتانا سوک پیس در کی خپلو نہ بیا تا تا سو حکم دے ای بس چی بیا آغا نارینا ما تا سو حکم کے زد آغا تابدار ہے ما چی ما تا آغا سنگ ہوئی زد آغا تا تابدار ناس تے ما زکا ما تا دن 500 روپے پیس آغستے دو تو پر مائل وہ کپڑے بدلے کا بدلے پڑے کپڑے پڑے وہی اولام با غسل ہوگا غسل ہو پہ اوکلو کپڑے پہ بادل اکلے زکا پیسی ورکڑے دے کنا او جانماز دا ترخ کی خپل اوڑو جانمازی واتا خور کے پدے باندے ادرے گا نپل کوا نباس سے کم ٹیم دا دی نیمہ گھنٹا گھنٹا ٹیم ہونا غی باندے دا نپلو تا ادرو لاتا لاتا اور شاہ تبادی بستامی رحمت اللہ علیہ اللہ نہ سوال کے دعا گانے کے چھے اللہ داستا دا کل پیغمبر یا امتی دا یا بحاشا کے بدعملہ کے مبتلا دا اللہ ما دور حکمت اکڑو چو دس میں پی اکڑو سپا جامع میں پیوا چولے تاتا میں ادرو لا اللہ تعالیٰ دا دے زلط تخپل زان ترا واڑے اللہ دا دے زلط خپل کے اللہ دا دے زلط خپل زان ترا واڑے بس ہو جاگے سلام ہو جار باسو اللہ تعالیٰ دا گے دزل دنیا بدل کھڑے وا دا حیا دی عزت چھیل دوپٹے پر سر باندھے کے ہو دل بازی بستامی رحمت اللہ علیہ پر لاز باندھے تو بہو با سلا او آغد زنا اڑے ختم کلا او آغینا عبادت خانہ جوڑا شوا.